السلام علیکم السلام مینوالو، امید علیکم تارم والو چې می تاسو تارم به چې ټول تاسو روغ بټول جوړ اور به او عزت عزتمن من په پمینه مینام په په محبت محبت باندې باندې په په عدالت عدالت کې کې واده واده وشولو، وشولو چې چې په په دې دې واده واده باندې باندې عزتمن عزتمن د د جنۍ جنۍ کورنۍ کورنۍ هم هم ناراضه ناراضه وه وه او او د د خلک خلک هم هم ناراضه ناراضه وه وه چې چې عزتمن عزتمن دغه دغه جنۍ جنۍ چې چې نن نن دغه دغه خلک خلک سره سره په په زبردستۍ زبردستۍ باندې باندې یعنی یعنی دوی دوی دواړو دواړو په په عدالت عدالت کې کې واده واده وکړو، وکړو چې چې د د واده واده نه نه بعد بعد عزتمن عزتمن دا دا اخر اخر د د جنۍ جنۍ یو یو نه نه بېدردۍ بېدردۍ سره سره قتل قتل کړو. کړو. راځي راځي مینوالو مینوالو موږ موږ په په دې دې ویډیو ویډیو کې کې ټول ټول حقیقت حقیقت وګورئ. وګورئ. د د دې دې ویډیو ویډیو نه نه مخکې مخکې زه زه تاسو تاسو ته ته راغونډه راغونډه یادګین یادګین او او کوم کوم تاسو تاسو کو کو چل چل زمون زمون په په دې دې سوپر سوپر کلک کلک چینل چینل کې کې نوی نوی وای وای چینل چینل هم هم نوی نوی سبسکرایب سبسکرایب کړی. کړی. مهرباني مهرباني وکړئ وکړئ تاسو تاسو زمون زمون د د سوپر سوپر کلک کلک چینل چینل د د سارا سارا سبسکرایب سبسکرایب کړی. کړی. خو خو کې کې اوس اوس د د چلې چلې نشانه نشانه وه وه چې چې هر هر یو یو نوی نوی معلوماتي معلوماتي ویډیو ویډیو تاسو تاسو ته ته په په آسانۍ آسانۍ باندې باندې دروړي. دروړي. عزتمن عزتمن نن نن سبا سبا داسې داسې وخت وخت دی دی چې چې هر هر یو یو کس کس غواړي غواړي چې چې زه زه په په مینه مینه محبت محبت باندې باندې واده واده وکم وکم او او د د ښایسته ښایسته جینۍ جینۍ سره سره مینه مینه سازه سازه کم کم او او د د هغې هغې نه نه بعد بعد بې بې واده واده وکم. وکم. خو خو مینهوالې مینهوالې داسې داسې جوړه جوړه پر پر ډېر ډېر تیرې تیرې کمی کمی ملاوېږي ملاوېږي چې چې ډېر ډېر په په غټ غټ قسمت قسمت باندې باندې ملاوېږي ملاوېږي چې چې نن نن څنګه څنګه عزتمن عزتمن په په سیالکوټ سیالکوټ کې کې خلک خلک او او جینۍ جینۍ دواړه دواړه په په کالج کالج کې کې په په یو یو بل بل باندې باندې مین مین شول شول او او دواړه دواړه دومره دومره په په مینه مینه کې کې ډوب ډوب شول شول چې چې یعنی یعنی ویل ویل چې چې راځه راځه چې چې یو یو بل بل سره سره واده واده وکړو. وکړو. مینهوال مینهوال دواړه دواړه کورنۍ کورنۍ په په دغه دغه واده واده باندې باندې ناراضه ناراضه وه وه چې چې اخر اخر عزتمنو عزتمنو خلک خلک چې چې دی دی نو نو د د یو یو وکیل وکیل سره سره خبره خبره وکړه وکړه او او وی وی ویل ویل چې چې زه زه یعنی یعنی غواړم غواړم چې چې په په عدالت عدالت کې کې دواړه دواړه جینۍ جینۍ او او خلک خلک دواړه دواړه یعنی یعنی من من نکاح نکاح وتړو وتړو نو نو دی دی کې کې به به بیا بیا موږ موږ ته ته سم سم مخکې مخکې مساله مساله خو خو به به نه نه پیښیږي. پیښیږي. عزتمن عزتمن ورته ورته وی وی ویل ویل چې چې نه نه ته ته هیڅ هیڅ مساله مساله نه نه پیښیږي، پیښیږي بلکې بلکې د د ټول ټول خلص خلص دي دي حکومت حکومت زمیوار زمیوار دی. دی. مینهوالو مینهوالو خلک خلک هم هم دغه دغه شانتي شانتي کما کما کولو کولو او او لاړل لاړل په په چې چې جینۍ جینۍ د د لاس لاس سره سره ونیوله ونیوله او او وی وی ویل ویل چې چې یعنی یعنی موږ موږ نکاح نکاح تړو تړو د د جینۍ جینۍ په په سلا سلا باندې باندې عزتمن عزتمن عدالت عدالت وته وته نکاح نکاح تړل تړل ده. ده د د هغې هغې نه نه بعد بعد عزتمن عزتمن بیا بیا د د جینۍ جینۍ د د جینۍ جینۍ ونه ونه چې چې دي دي نو نو جینۍ جینۍ په په سینګار سینګار زیدل زیدل چې چې اخر اخر عزتمن عزتمن دوی دوی دواړه دواړه یو یو اوټل اوټل کې کې ګیر ګیر کړ کړ او او په په اوټل اوټل نه نه یې یې بهر بهر ته ته راوستل راوستل او او دواړه دواړه یې یې مړه مړه کړ کړ چې چې دغه دغه جینۍ جینۍ ورنه ورنه خپل خپل کور کور ته ته راغلي راغلي دي. دي. کېدای شي سی ټی وي خلک سره اخیستې دي چې دغه دغه جینۍ جینۍ دغه دغه جینۍ جینۍ خلک خلک اخر اخر چا چا قتل قتل کړ کړ چې چې دا دا دغې دغې نه نه پته پته ولګېده ولګېده چې چې د د جینۍ جینۍ ورنه ورنه راغلي راغلي او او دغه دغه خلک خلک هم هم قتل قتل کړ کړ او او جینۍ جینۍ هم هم قتل قتل کړ. کړ. مینهوالې مینهوالې الله الله تعالی تعالی دې دې نو نو مسلمان مسلمان د د داسې داسې حادثې حادثې نه نه وساتي. وساتي. زموږ زموږ د د سید سید عزتمن عزتمن ته ته نن نن ورځې ورځې معلومات معلومات د د دې دې پورې پورې د د نوي نوي معلومات معلومات د د په په حادثه حادثه زموږ زموږ د د سوپر سوپر کلک کلک چینل چینل د د سارا سارا سبسکرایب سبسکرایب کړئ. کړئ. خو خو کې کې اوس اوس د د ټلې ټلې نشانه نشانه وښایي وښایي چې چې هر هر یو یو نوي نوي معلوماتي معلوماتي ویډیو ویډیو تاسو تاسو ته ته په په آسانۍ آسانۍ باندې باندې تر تر ورسیږي. ورسیږي.